Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the physics method. Class 11, chapter number 1, lecture number 14. और नन चिकम जमु topic दे आगे precision and accuracy. Topic इंतहाई अहम दे. मुंगा error uncertainty वेल्ला. दगशंति मुंग significant figures वेल्ली. और नन मुंगा precision and accuracy वायु. Total the yobal sa related terms दी. पयोबल बांधी defend हम कई. The yobal ना जुदा सी जुनाम दी. نو د دې وجه نه پکار دا چې موږ د دې فامینس کې هغه کوم ریلیشن دی هغه موږ ته کم سے کم پته وي راځو او دا کلیر کو چې پریسیجن اینڈ ایکوریسی څه شی دی یاد ساتئ کله چې موږ یو ویلیو میجر کوو نو دوه پیرامیټرز د سې دي چې یو ته موږ ایکوریسی وایو او یو ته موږ پریسیجن وایو زموږ د میجرمنټ چې کوم کوالټي دا هغه افیکټ کولی شي انډیویډوالي ځان له دا موږ وایو پریسیجن څه شی دی the closeness of individual values to one another is called precision individual values چې څومره یو بل ته انتهایی ډیر زیات کلوزي نو دې ته موږ ویلی شو چې دغه values دا precise values دي څومره چې دا values یو بل ته ډیر زیات کلوزي نو دغه ته موږ څه وایو precision وایو دغه شانتي accuracy څه ته وایي the closeness of individual values to the true or accepted value is called accuracy کله چې دغه values خپل منځ کې یو بل ته کلوز نه خو ټرو ویلیو یا کوم اکسپټډ ویلیو دا هغه ته ډیر زیات کلوزي نو دې ته بیا موږ څه وایو ایکوریسی وایو مختلف قسمه ډیفینیشن درته کوم هغه ته په مختلف قسمه اگزامپل باندې ایکسپلین کوم په الحال چې کوم ډیفینیشن موږ وکړو دغه ایکسپلینیشن ترازو چې څومره ویلیوز یو بل ته کلوزي دې ته موږ پریسایز میجرمنټ وایو او دغه شانتي څومره چې ویلیوز ټرو ویلیو یا اکسپټډ ویلیو ته کلوزي نو دې ته بیا موږ ایکوریټ میجرمنٹ وایو دا یو ایگزامپل واخلو فار ایگزامپل زمونږ یو ټارګټ دی په دغه ټارګټ باندې موږ فایرینګ کوو یا فوجیان یا پولیس وغیرہ چې کوم ټریننګ اخلي نو دوی ته مخې ته یو ټارګټ پروت وي په دغه ټارګټ باندې دوی فایرینګ کوي فار ایگزامپل زموږ ټارګټډ ایریا دا کوم وړوکی لاین چې دی دا زموږ ټارګټډ ایریا ده په دغه ځای باندې به موږ فایرینګ کوو فار ایگزامپل یو کس راغی او دا چې کوم ټارګټ دی ایگزیکټلی په دغه ټارګټ باندې د دې ویلیوز د دې دا کوم فایرینګ چې دی دا بالکل په دې ټارګټ باندې ولګېدو او د دې سره سره که تاسو دا ویډیوز وګورئ نو دا په خپل منځ کې ډېر زیات یو بل ته کلوز دي چې یو بل ته کلوز دي نو موږ ویلی شو چې دا پریسایز میجرمنټ دی کوم میجرمنټ دی پریسایز میجرمنټ دی ځکه چې دا ویډیوز دا کوم ډاټډ چې دي دا یو بل ته ډېر زیات نږدې دي نو پریسایز هم دي اینډ ایکوریټ ایکوریسی پکې هم شته پریسایز اینډ ایکوریټ ایکوریټ یعنی داسې موږ ویلی شو چې بوث precise and accurate دا اولنی چې کوم زمونږه اگزامپل شو نو په دې کې precision هم شته او په دې کې accuracy هم شته دویم نمبر ته کوم وګورو نو دا کوم ډاټډ لاینز چې دي مطلب دا دی چې دا فایرینګ ټوټل په دې پوینټ باندې لګېدلې دی نو موږ ویلی شو چې precise دی precise measurement دی ولې دی چې ویلیوز یو بل ته ډېر زیات څه دي کلوز دي خو که تاسو وګورئ نو له ټارګټ نه دا ډېر زیات لرې دی نو چې له ټارګټ نه لرې دی نو د ټرو ویلیو نه لرې شو نو دلته موږ ویلی شو چې پریسایز بټ ناټ ایکوریټ پریسایز و خو ایکوریټ نه دی دغه شانتي که دلته موږ راشو او دې ویلیوز ته موږ وګورو نو دا ویلیوز د یو بل نه لرې دي چې د یو بل نه لرې دي نو ناټ پریسایز زه ویلی شم چې ناټ پریسایز یو بل ته ویلیوز نږدې نه دي ناټ پریسایز دا پریسایز نه دی خو که ټارګټ ته موږ وګورو نو ټوټل ویلیوز په ټارګټ باندې پراته دي نو موږ ویلی شو چې ناټ پریسایز بټ ایکوریټ پریسایز نه دی خو ایکوریټ کم سے کم دی دغه شانتي که اخرني ته موږ وګورو نو د ټارګټ نه دا ویلیوز ډېر زیات لرې پراته دي په دې کې څه ایکوریسي هم نشته او دا ویلیوز د یو بل نه ډېر زیات لرې دي نو په دې کې پریسیجن هم نشته نو ناټ پریسایز نه خو دا پریسایز دی او not accurate او نه په دې کې څه accuracy شته د دې څخه موږ ته یو پوینټ کلیر شو چې precision and accuracy does not depend on each other precision او accuracy په یو بل باندې ډیپند نه کوي دا پوینټ به یاد ساتئ چې دا چرته په یو بل باندې ډیپند نه کوي یو میجرمنټ زموږ سره پریسایز هم کېدای شي او ایکوریټ هم کېدای شي یو میجرمنټ زموږ سره داسې کېدای شي چې هغه ناټ پریسایز وي او ناټ ایکوریټ وي یو میجرمنټ کېدای شي چې پریسایز خو ایکوریټ نه یو میجرمنټ کېدای شي چې ایکوریټ خو پریسایز نه مختلف قسمه کنډیشنز زموږ سره پاسیبل دي دا شان راځو موږ یو بل ایگزامپل اخلو فار ایگزامپل څلور سټوډنټس دي student 1 student 2 student 3 او student 4 او دې څلور ورونو لمه یو ټارګټ ورکو چې تاسو کور ته لاړ شئ او د جی ویلیو مېر کړئ په سمپل پینډولم مېر کیږي هر هغه ایکویشن چې باندې کې د جی ویلیو پرته را بدل باندې موږ د جی ویلیو پوینټ کولې شو
خو د جی چې کوم اکسپټډ ویلیو ده یا د جی چې کومه ټرو ویلیو ده هغه هم ته پته ده چې هغه څه ده 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر. دا به یاد ساتئ چې دا د جی اکسپټډ ویلیو ده یا ټرو ویلیو ده. دا مختلف قسم سټوډنټس دي یو میجرمنټ کړل دی نو یو خو ما سره چې کوم بوک دی هغه زما سره زوړ بوک دی دا کیلکولیشن ما سره بوک شته نه نو ما د انډین یو لیکچر نه نوٹ کړو تقریبا 5 کاله مخکې هغه ویډیوز ما لیکل دي. البته که د چا سره د فزکس نوې بوک نو دا ټیبل په بوک شته د هغه سره ریلیټ کوي کې دي شي دا هغه د یو بل نه بدلی بهر حال چې کوم مطلب دی د دوه یو شان دی. دلته موږ راځو سټوډنټ 1 15 ځله د میجرمنټ کړل د جی ویلیو یوزر کیلکولیټ کړل 10.77 10.79 10.82 10.82 او 10.84 نو که تاسو دا ویلیوز وګورئ نو ډیر زیات یو بل ته نږدې دي ډیر زیات یو بل ته کلوز دي. نو څه ویلی شم چې دا میجرمنټ سو دا پریسایز میجرمنټ ځکه چې ویلیوز یو بل ته ډیر زیات کلوز راوستي دي. دا شان که زه خبره کوم دا به موږ ایوریج کو دا ټوټل به 8 کو او په پای باندې به ډیوایډ کړو انسر د دې راغلی 10.84 accurate value 9.8 دا answer تاسو راغی 10.84 د دې مطلب دا چې accuracy په دې کې بالکل نشته د true یا د accepted value را ډیر زیات لري نو precision په دې کې وو نو precise but یعنی precision په کې شته خو accurate نه دی precise but not accurate دا precise measurement وو خو دا accurate measurement نه دی. دا شانتي کوم راشو سټوډنټ 2 چې کوم میجرمنټ کړل دی هغه ګورو 8.5 9.3 9.7 10.0 11.5 دا ویلیوز انتهایی دی یو بل نه لري دي 8.5 او 11.5 په منځ کې خو کافي ډیفرنس راغی نو پریسایز میجرمنټ دا نه دی. زه به دلته ولیکم چې ناٹ پریسایز خو د سره ده چې پریسایز نه دی به اکوریسی ته وګورئ 9.8 انسر کې راغلی کنه دا ټوټل به موږ راواخلو دا به 8 کو په پای باندې به ډیوایډ کو 15 سره دا میجرمنټ شوی انسر کې راغی 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر. دغه شانتي ټرو ویلیو ایگزیکټ ټرو ویلیو د دې نه راغله نو سوي مې چې ناٹ پریسایز بټ ایکوریټ بالکل ایکوریټ میجرمنټ دی دا بالکل ایکوریسی پکې شته. دغه شانتي موږ راځو سټوډنټ 3 چې کوم میجرمنټ کړی دی نو 7.0 7.8 لکه سوچو کې 7.0 نه ډایرکټ 7.8 ته لاړ 9.8 ته لاړ 9.5 10.0 نو دلته کوم وګورو نو دا بیر دا کوم ویلیوز چې دي دا یو بل ته د سره کلوز دي نو زه ویلی شم چې ناٹ پریسایز دا پریسایز نه دی خو انسر ته وګوره 8.6 او 9.8 خو کافي ډیفرنس دی نو ایکوریسی پکې نشته د ټرو ویلیو نوم دا ډېر زیات لري دی نو زه دلته ویلی شم چې ناٹ ایکوریټ نه خو په دې کې ایکوریسی شته او نه په دې کې سب پریسیجن شته. دغه شانتي چې لاست ته موږ راشو 9.77 9.78 9.81 9.83 او 9.83 نو که دلته موږ وګورو نو دا ویلیوز یو بل ته یعنی 9.77 9.78 او 9.81 9.83 9.83 دا ویلیوز یو بل ته ډېر زیات کلوز دي دا ویلیوز انتهایی یو بل ته کلوز دي نو زه ویلی شم چې دا پریسایز میجرمنټ دی کوم میجرمنټ دی پریسایز دی او که انسر ته موږ وګورو 9.8 د دې نه انسر راغلی 15 ځله به 8 کو په 5 باندې به ډیوایډ کو دا ټوټل ویلیوز به 8 کو 5 باندې به ډیوایډ کو نو انسر د سره 9.8 نو پریسایز هم دی او ایکوریټ هم دی هم په دې کې ایکوریسی شته او هم په دې کې پریسیجن شته. هغه خبره بیا شو چې یو میجرمنټ پریسایز دی نو ضروری نه ده چې دا دی ایکوریټ یو میجرمنټ ایکوریټ دی ضروری نه ده چې دا دی پریسایزي او که چېرته یو میجرمنټ چانسز دا هم شته چې ایکوریټ هم کیدی شي او دا پریسایز هم کیدی شي چې ایکوریټ نه وي پریسایز کیدی شي چې پریسایز نه وي ایکوریټ کیدی شي مختلف قسمه کنډیشن دا زموږ سره راتلی شي. یو بله خبره تاسو ته کومه امپورټنټ نوٹ کې مې لیکل پریسیجن ډیپینډز اپان آن لیست کاونټ پریسیجن به همیشه د پاره په لیست کاونټ باندې ډیپینډ کوي څومره چې ستاسو لیست کاونټ وړوکی یو چې ته لیست کاونټ څومره وړوکی کې د دې مطلب دا چې ویلیوز یو بل ته ډېر زیات کلوز کیږي نو دغه لیست کاونټ کمول مطلب دا دی چې پریسیجن سیوا کول دي. دغه شانتي بټ ایکوریسی ډیپینډز اپان سیګنیفیکنٹ فیګرز خو چې کوم ایکوریسی دا نو هغه په سیګنیفیکنٹ فیګرز باندې ډیپینډ کوي مطلب دا نه کته وی چې زه یو میجرمنټ پریسایز وکم نو هغه لپاره به کم سے کم لیست کاونټ یوز کړي او کته وی چې زما سره یو میجرمنټ ډیر زیات ایکوریټ راشي نو د هغه لپاره مطلب دا دی چې ته بس کې ته به دا ویلیو د کې زیات نه زیات سیګنیفیکنٹ فیګرز راولي نو ایکوریسی به د هغه سره سکیږي سیوا کیږي.
اوس راځو او دی باندې یو एग्जांपल اخلو. فار ایگزامپل یو میجرمنٹ دی، په هغه کې پریسیجن څومره دی او په هغه کې اکوریسی یعنی سیګنیفیکنٹ ډیجټس څومره دي. یو میجرمنٹ ما واغستو 2642 میټر دا یو میجرمنٹ مونږ کړی دی، خو د دې لپاره مونږ لیست کاونټ یوز کړی دی 1 میټر. نو پریسیجن د دې څه شو 1 میټر پریسایز، د 1 میټر پورې دا پریسایز کېدی شي. دا شانتي کنه دې سیګنیفیکنٹ فیګرز مونږ ګورو یا اکوریسی ګورو نو هغه اپ ټو 4 یعنی اکوریسی به دې کې سیوا ده، پریسیجن به کم دی خو اکوریسی به کې سیوا ده. دا شانتي کوم وګورو 2050 میټر دا غي لپاره لیست کاونټ مونږ واغستو 10 میټر. نو 10 میټر پورې دا پریسایز کېدی شي یعنی پریسیجن چې کوم دی نو هغه کم شو ځکه چې یونټ مونږه یعنی لیست کاونټ مونږه غټ یوز کړو، پریسیجن په دې کې کم شو. خو الته کې اکوریسی وګوري نو اکوریسی نمبر اف سیګنیفیکنٹ فیګرز هم په دې کې 3 راغلي، اکوریسی مو سره دې کم شو. دا شانتي 34000 کیلومتر د دې لپاره 1000 کیلومتر والا یو ډیوایس مونږ یوز کو چې دا غي لیست کاونټ 1000 کیلومتر دی. اوس دا 1000 کیلومتر مطلب دا چې د دې لیست کاونټ مونږ ډیر زیات غټ واغیس، لیست کاونټ مونږ ډیر زیات غټ اغسته دی. نو چې لیست کاونټ غټ واغستو نو پریسیجن د دې څه شو کم شو، دا زیات پریسایز نه دی. دا شانتي اکوریسی چې کوم دنو هغه د دې سره له 2 را لږه چې نمبر اف سیګنیفیکنٹ ډیجټس په دې کې سودي 2 دي. دا شان 203.05 د دې لپاره چې کوم پریسیجن د دې دی یعنی لیست کاونټ هغه دی او نمبر اف یعنی سیګنیفیکنٹ فیګرز په دې کې 4 رالل 5 رالل، مطلب دا چې په دې کې اکوریسی هم سیوا ده او پریسیجن د دې هم یعنی یونټ مونږ وړو کې یوز کو، لیست کاونټ مونږ وړو کې یوز کو، چې لیست کاونټ هم وړو کې یوز کو نو پریسایز میجرمنٹ هم دی. دا شان 0.0025 کېجی دا یو میجرمنٹ دی. 0.0001 کېجی د دې مونږ لیست کاونټ انتهایی وړو کې لیست کاونټ هم غوښتل دي. نو دا به موست پریسایز ډیر زیات به پریسایزي او چې د دې کوم اکوریسی د نو هغه سره لا 3 رااله. د دې ځې پوری د دې مطلب دا چې تاسو به یاد ساتئ چې کوم پریسیجن دی دغه پریسیجن ډیپند کوي په لیست کاونټ باندې، او چې کوم اکوریسی ده نو اکوریسی ډیپند کوي په څه باندې په نمبر اف سیګنیفیکنٹ فیګرز باندې. زه یو بل एग्जांपल باندې تاسو دا ایکسپلین کوم، یو بل ډیفینیشن درته لیکم او باغی تاسو ته د اکوریسی او چې کوم پریسیجن دی د دې په میس کې چې کوم ډیفرنس دی هغه واضح کوم. په دې एग्जांपल سره اوس موږ پریسیجن اینڈ اکوریسی د دې په میس کې لږ ډیفرنس کوو. او एग्जांपल دا دی a precise measurement has less absolute uncertainty. تاسو ویل شئ چې دا یو بل ډیفینیشن شو د پریسیجن چې precise measurement د دې absolute uncertainty به کمای. absolute uncertainty means چې د دې لیست کاونټ به کمی. نو دا سیمون لیکل شو چې precision inversely proportional to absolute uncertainty. د precision او د absolute uncertainty په خپل منځ کې inverse relation وي. که فار ایگزامپل absolute uncertainty تاسو څومره کموله means لیست کاونټ دې څومره وړو کې رسټو دغه میجرمنټ به دومره زیات پریسایز میجرمنٹ تعالی کولای شي. دغه شانتي اکوریسی موږ وایو ان اکوریسی an accurate measurement has less fractional uncertainty or percentage uncertainty. اوس کله یو میجرمنٹ percentage uncertainty یا relative uncertainty څومره کم راتله هغه عمر په هغه کې اکوریسی سیوا کیږي. نو موږ یې لیکلی شو چې اکوریسی انورس ریلیشن کې دا percentage uncertainty ده. د دې یو مثال اخلم. فار ایگزامپل موږ یو میجرمنٹ کوو د هغې دپاره زه راخلم یو میټر رول، یو د هغې دپاره راخلمه ورنیر کیلیپر او یو د هغې دپاره راخلمه سکریو ګیج. درې ډیوایس مې راواخیستو. موږ ته پته ده چې 0.1 سینټي میټر دا لیست کاونټ د چا دی د میټر رول دی. 0.01 سینټي میټر دا لیست کاونټ د ورنیر کیلیپر دی او 0.001 سینټي میټر دا لیست کاونټ چې کوم دی نو دا د سکریو ګیج دی. اوس دغه شانتي که موږ دا میجرمنټ کوو نو په دې ځای کې زه وایم فار ایگزامپل دا ما راواخیستو د مارکر دا کم یعنی دا کم سر چې دی دا زه میجر کوم او دا یو ځل زه میجر کوم په دې میټر رول باندې. نو چې میټر رول باندې کوم نو د پوینټ نه پس ما یو ډیجټ راکولی چې دا الریډي موږ ایکسپلین کړو په تېر کلاسز کې. نو دلته زه لیکم چې 2.4 سینټي میټر فار ایگزامپل دې ما له کوم انسر راکړه هغه صرف 2.4 سینټي میټر دی. دا شان ورنیر کیلیپر چې کوم انسر مال راکړي نو هغه به د پوینټ نه پس مال 2 ډیجټ راکړي. فار ایگزامپل زه داسې ووایم چې 2.45 لیټ سپوز 2.44 ولیکه 2.45 ولیکه د پوینټ نه پس 2 ډیجټس میلاو شو. دغه شان که دقه مارکر دی او دریم ځل دا زه راخلم او په سکریو ګیج میجر کومه نو دا ماله څومره ویلیو راکولی شي. فار ایگزامپل 2.4 او 5 6 یو ډیجټ به دا ماله بل هم راکولی شي. 4 5 6 4 5 4 واپس ولیکه مینس چې د پوینټ نه پس 3 ډیجټس موږ ته میلاو شو.
دلته کوم راشو او میټر رول ورنه کلیپر او سکرو گیج د دې د پریسیجن موازنه موږ کوو نو یاد ساتئ چې د ټول پریسایز میجرمنټ هغه سکرو گیج کولی شي ولې چې د هغې لیست کاونټ کم دی او موږ وویل چې څومره لیست کاونټ د چا وړوکی د هغې کې هغومره پریسیجن سیوا کېږي نو په دې درې واړه کې چې موږ له پریسایز میجرمنټ کوي نو هغه پریسایز میجرمنټ موږ له سکرو گیج کولی شي خو د دې خبرې ډزنټ مین د دې مطلب چرته هم دا نه شو چې سکرو گیج دا زیات پریسایز دی نو دا ایکوریټ میجرمنټ هم دی که چرته موږ په دې ته لږ وګورو چې دا کوم میجرمنټ شوی دی 2.454 په دې درې واړو کې موږ له زیات معلومات څوک راکولی شي نو زیات معلومات ماله په دې درې واړو کې دا یو راکولی شي ځکه زیات معلومات راکولی شي چې په دې کې سیګنیفیکنټ فیګرز هم سیوا دي او موږ ویلو چې سیګنیفیکنټ فیګر سیوا نو هغومره هغه چې کوم میجرمنټ دی دا ایکوریټ هم کیدی شي نو په دې کنډیشن کې زه ویلی شم چې سکرو گیج والا میجرمنټ دا موسټ پریسایز هم دی او موسټ ایکوریټ هم دی خو بل یو پوینټ که زه ویم چې فرض که زما ټرو ویلیو زما چې کوم انسر دی زما هغه ټرو ویلیو هغه څه ده هغه 4 سانتي میټر دی نو که دې کنډیشن ته مونږ راشو او ټرو ویلیو مونږ 2.4 کنسیډر کوو نو په هغه کنډیشن کې ټیک دی چې سکرو گیج پریسایز میجرمنټ کوي خو ایکوریسي به کم یو کې ده ایکوریسي به میټر رول کې ده ځکه چې هغه ټرو ویلیو ته کلوز راغی که دغه شان زه ووایم چې 2.5 لیټ سپوز 2.5 سانتي میټر ایکوریټ ویلیو زما سره دا ده ټرو ویلیو دا ده نو په دغه کنډیشن کې دا یو انسر ډېر زیات کلوز دی نو په یو کنډیشن کې چې دا پریسایز میجرمنټ راځي نو ایکوریټ دا راځي خو که په بل کنډیشن کې ټرو ویلیو زه دا کنسیډر کړم نو بیا بای چانس یعنی دا زموږ سره هم ایکوریټ کیدی شي او هم پریسایز کیدی شي د دې خبرې مطلب دا دی چې وختي موږ اگزامپل اخیستی وو موږ دا خبره کوله چې پریسیجن او ایکوریسي په یو بل باندې ډیپند نه کوي موږ ویلی شو چې ابسولوټ انسرټینټي د کم یو کم رااله پریسیجن په هغې کې سیوا دی اوس موږ راځو پرسنټیج انسرټینټي فایند کوو چې څومره د چا پرسنټیج انسرټینټي کمه رااله هغومره به هغه میجرمنټ صحیح ده به ایکوریټي نو پرسنټیج انسرټینټي فایند کوو داسې وکړو چې 0.1 سانتي میټر دا زموږ سره ابسولوټ انسرټینټي راغله 0.1 سانتي میټر او ډیوایډ بای په څومره میجرمنټ کې راغله په 2.4 سانتي میټر کې راغله ملټیپلایډ بای 100% یو خو به دا میجرمنټ موږ وکړو سانتي میټر او سانتي میټر د یو بل څخه کټ شو دویم میجرمنټ به موږ دا وکړو دویم میجرمنټ دا به دلته ښکته ولیکو دا کلکولیشن کو دویم میجرمنټ به موږ دا وکړو چې د دې به موږ پرسنټیج انسرټینټي فایند کړو 0.01 سانتي میټر د دې ابسولوټ انسرټینټي ده او دا په څه کې راغلی په 2.45 سانتي میټر کې دغه راغله په دې باندې به ډیوایډ کړو ملټیپلایډ بای 100% په دې کې به ضرب ورکړو او په دریم کنډیشن کې به داسې وکړو چې 0.001 سانتي میټر دا به راواخلو او دا به ډیوایډ کړو په 2.454 باندې او ملټیپلایډ بای 100% یعنی موږ دا ګورو چې پرسنټیج انسرټینټي د چا کم راځي دا کلکولیشن کو درې وړه موږ چې کوم اگزامپل اخیستی دی نو دغه اگزامپل کلکولیشن کو نو داسې به وکړو 0.1 ډیوایډ بای 2.4 او ملټیپلایډ بای 100 د دې نه راځي 4.16 یعنی زه به ولیکم چې 4.2% راوند اپ وکړم د دې نه راغی 4.2% د دې نه راغی دا بل به وکړو 0.01 ډیوایډ بای چې کوم انسر مونږ راوستی دی کنسیډر کړی دی 2.45 او ملټیپلایډ بای 100 د دې نه راځي 0.4 دې نه څه راځي 0.4% د دې نه راغی او دا بل به وکړو 0.001 ډیوایډ بای 2.454 او ملټیپلایډ بای 100 د دې نه راغی 0.04% اوس تاسو راشئ او دلته وګورئ چې پرسنټیج انسرټینټي د چا کمه ده 4.2% 0.4% 0.04% د ټولو نه پرسنټیج انسرټینټي کمه د چا راله د سکرو گیج راله دا زموږ سره هغه کنډیشن شو چې د سکرو گیج میجرمنټ دلته پریسایز هم و خو دا زیات ایکوریټ هم راغی نو هغه کنډیشن چې کوم زموږ څخه پاسیبل و چې یو میجرمنټ پریسایز هم راغی او یو میجرمنټ هغه ایکوریټ هم راغی خو تاسو ما مخکې ویل که فرض کړه ټرو ویلو زموږ سره 2.4 سانتي میټر وي نو په هغه کنډیشن کې بیا پریسایز میجرمنټ چا کېدی شي د میټر رول کېدی شي نو دا د پریسیجن او د ایکوریسي په خپل منځ کې چې کوم ډیفرنسز وو چې پریسیجن او ایکوریسي ضروري نه ده چې یو میجرمنټ پریسایز وي همدغه میجرمنټ خامخا ایکوریټ وي